درې وړه سټپ هم دې کې ته وکړم صحیح ده یو هم کار نه کوي راله کریټ ته او یو ماډل ډایلاګ مې واخیسته سیف کړه د فورن په نوم باندې سیف شو یوزر نیم صحیح شو کنټرول سی کنټرول وی دلته به زه ورکړم پاسورډ او دلته به راشي یو بټن به واخلئ او په دې به ولیکم چې لاګ ان لاګ اوس اولنی هغه کار موږ په دې کې کوو که چېرته یو کس پاسورډ 3 دفعې غلط ورکړي نو باید څه وشي ډیټابیس ته بند شي مثال ټي ایکس ټي یوزر نوم مې ورته ورکړه او دې بل ته مې ورکړه ټي ایکس ټي پاسورډ اوس په دې باندې به داسې کوډ وکړئ رایټ کلیک بلټ ایونټ کوډ بلډر اوکې اف که چېرته میډ اول د هغې نه مخکې یو ویریبل به ډیکلیئر کړي خو هغه ګلوبل ویریبل به وي ټیم ا ایز انټیجر ا په نوم باندې یو ویریبل ډیکلیئر شو ا په ځای تاسو ارس نوم ورکولی شئ انټیجر مې په دې خاطر ورکړه چې په دغه ا خانه کې به صرف یوازې عدد ثبت کېږي او هغه عدد انټیجر وي مطلب اشاریه باید ونه لري په دې پوه شوئ ښه اوس دې کوډ دې کې داسې کوو مونږ اف که چېرته می ډاټ ټي ایکس ټي یوزر ډاټ ویلیو admin سره شي and me.txt password dot value equal to 1 2 3 سره شي then داسې کار وکړه do cmd data close صحیح شو else که چېرته داسې ونیشي نو هغه a ویریبل کې به ته سټور کې a plus 1 مطلب دا دی صحیح شو کنه a یو خانه ده کنه دا چې کله جوړ شي په دې کې تاته شي مطلب صفر پکې نو ما وویل که چېرته چا پاسورډ یو ځل غلط ورکړه نو په دې a خانه کې چې کوم عدد پروت دی دا به راواخلي دا جمع به کړي ورسره یو او چېرته به ور واچي په هماغه a خانه کې به جمع کړي صحیح شو پکې څو شو یو ځل چې غلط چا پاسورډ یو پکې شو به دویم ځل بیا غلط پاسورډ ورکړه نو که صحیح پاسورډ خدا به کولاو شي که نه بیا به دلته لاندې راشي نو ما تاسو ویلي هغه ا خانه کې چې کوم عدد پروت دی جمع کوه سه یو پکې مخکې یو سه جمع شو دوه شو کنه نو دوه پکې ور واچو چې په درېم ځل چې غلط شي درې کېږي څلور کېږي به داسې روانې ده نو بیا ورته بل اف لګوم اف که چېرته می ډاټ اف که چېرته a is equal to 3 سره شي then نو ام اس جي باکس ورته راکړه ورته راته ولیکئ چې سوري call to admin مثلا هر څه لیکلی شي اول ته راشه یو اینډ اف ولګوئ بل اینډ اف ولګوئ ځکه هلته یو اف شروع دی بل اف دلته شروع دی کوم فاصله دا دا صحیح شو دا کوډ نه د صفا صفا ښکاري شي ځکه مې فاصله ورته کومه او بل څه کار وکړه ډو سی ام ډي ډاټ کویټ مکمل ډیټابیس ته بند کا ورته پرې نږدې اوس ګور ورته یو کس راغی دلته کې سو اډمن 1 2 3 وزا ډایرکټ شو یو کس راغی خود او بل تر راغی څه شو غلط غلط څه ولیکل یو ځل دوه ځل درې ځل سوري کال ټریټمنټ را بس کلوز خو دغه بیخي میسج نه ورکړي چې تاسو د پاسورډ غلط دی کنه نه غلط نو باید دا خو ورکړي هغه د پاره راشه ځکه else msg box check the user name and password vb credit card یو غلط دوه ځل غلط and so درې غلط ناش پاتې شو هغه نوم یو لیبل مې واغسته په دې کې مو لیکه آر صحیح شو and
دله مې ورک LBL 1 نو مې ورته ورک دا مې تر راوړو او په دې کې مولیک او روخان به زه ولیکم دی بیل بیل ټیکس باکس کې صحیح ده او برابر وکم صحیح شو کنه دله مې نوم ورکا LBL2 او دله مې ورکا LBL3 او دلته مې ورکا LBL4 دلته مې ورکا LBL5 LBL6 از دا نو دا مې سنټرل ته راوړل دا مې سیو کا یو بل لیبل به زوالم او دا به دې کې څه راوړم دې کې به ولیکم چې 1 او دلته مې ورکا LBL نمبر صحیح شو کنه اوس ګور داسې وي را بشي د ټایم انټروال ته دا بل د سل کوي او دلته به کلیک وکړي ورته به څه وي me dot lbl number dot caption is equal to me dot lbl number dot caption plus 1 یو انکریمنٹ کوا زیاتواله په دې کې راولا روان به داس خو بای زه دې کې کوډ بای لکشن بدل کما غا څنګه د فاصله دلې کم کنه چې نږدې شي بازار مو سره بارش دسی کار به وکړي تاسو اوس د دې ویزیبিলিټي چې کومه دا بای ټول نو وي څه شي وي نو چې ښکارا نشي کنه اوس دا کم دا لیبل چې کوم یدي سره کنیکټ کاو لکه څنګه زور د سوې ما اف کچرته می ډاټ LBL نمبر ډاټ کیپشن از ایکوال ټو 1 سره شي 1 پکې راغله می ډاټ LBL1 ډاټ کیپشن ډاټ ویزیبل از ایکوال ټو ټرو او التراش انډ فول کې کنه او بل ته وک else if کچرته می ډاټ LBL number dot caption is equal to مثال د 10 سره شي 10 me dot LBL2 dot caption dot visible اوس ګورئ ښا ان په حساب 1 الت ال کیپشن LBL1 دی خو پته نه لګي چې فرق کوم ځای کې اوس به وګورو کنه چې فرق چرته دی ویزیبل او مې لیکل یا ویزیبل مې غلط لیکل LBL number dot caption is equal to 1 shin me dot LBL1 dot visible is equal to true دا LBL1 دی دا 2 دی second one sir به انلود تراشي ضرور خو نه ده انلود ترازو me dot LBL1 dot visible is equal to true دا فارم چې کله خلاص شي بس دا په خپل شي اوس تمره شو هندل تبراشي واپس دی on timer تبراشي کنه په دې کې اوس بیک ورته وي
me dot lbl number is dot caption is equal to the pinzal sara, then me dot lbl3 dot visible is equal to else if kacharta me dot lbl number dot caption is equal to the 20 sara, then me dot lbl 4 dot visible is equal to soda nevi caption is equal to 25, then me dot lbl 5 dot visible is equal to true. دا څه کد دیرش او دا څه کد ځکه شپږ دا سیو اوس وګورئ چې آیا دا څنګه چل کیږي دا خو صحیح شو خو زه وایم دا بیرته به بند شي بیا سټارټ شي بیا بند شي بیا سټارټ شي داسې روان وي باید ها خو د هغې دپاره به تاسې څه وکړئ په همدې ځای کې به تاسې څه کار وکړئ زه ورته څه وایم else if kacharta me dot lbl number dot caption is equal شي د څلوېښتو سره then نو me dot lbl number dot caption is equal که 1 سره پوه نه شو هغه حساب به بیا سره تکراري ګوره ورته اوس ار دی که نه چې کله څلوېښتو ورسېږي لږ ساعت بلته وي ورسېده بیا 1 2 3 شو اوس به دا کوډ داسې وکړم چې 1 ته راورسېده دا ویزیبلټي ټوله بنده کړه بیا به سره راکړي 1 بیا تکرارېږي په خپله به تکرارېږي دلته اوس بیا راشه ګوره else if کچرته me dot lbl number dot caption is equal شي د څه سره then me dot lbl 1 dot visible is equal to false څه کار وکړه تاسې کنټرول سی کا کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی اوس دلته څه وکړه دا 1 دی که نه دا 2 کا 2 3 4 5 6 خو یو داسې به وي که نه is equal to 1 سره شي نمبر 1 سره 1 نه شروع کېږي خو باید داسې وشي په دې کې به یو غلطي آر به همداسې پاتې کېږي یا به نه راځي ګوره اوس آر او ایچ اے این ویزیبلیټي بیخي آف نشو ما ورته څه ویلي دي اف که چېرته کیپشن 1 سره شو نو دا نمبر څه که دا داسې که دې ځای کې به 3 ورکړي یعنې مطلب دا دی کله چې دا نمبر 3 ته رسېده بیا دې 1 راښکاره کېږي دا باید چې کله څه مې ورته لیکلي دي me dot lbl dot caption 1 سره شي دې که تاسې بل اف ولګوئ هغې نه جدا شي که نه او د end اف ورکوي بیا څنګه وشي صحیح شو چې سټاپ کوم ها نو بس دا کیپشن ته لري کې ها داسې کار وکړئ دلته راشئ فارمیټ ته د ده چې کوم دی ویت 0 کا دام 0 کا دام 0 کا دام 0 کا ستا حساب به روان یا مخکالي وخت هغه دې کونج ته راغلی چې کې پروت ریکورډ دی خو کلر ورته ورکړه خو همدې بس راشي